غوغ شئی شناختی کاغذونه تر لاسه کول د پاره ضروری پوها از دکړه لومبی زل شناختی کارت اخستل د پاره تاسو سره پیدایش ثبوت مطلب کمپیوټرایزډ پیدایش سرٹیفیکیټ او یا میټریک سرٹیفیکیټ لازمی پکار دی او دې سره سره خپل وینې شریک رشتہ دار هم لازمی دی رخصوی شناختی کارت بیا جوړول د پاره هیڅ کاغذونو ضرورت نشته د شناختی کارت مندرجات بدلول د پاره هیلپ لاین نا معلومات حاصل کړئ اتلس کالو نه کم عمر ماشومانو بے فارم یا جوینائل کارڈ جوړول لپاره د یونین کونسل نه جوړ شوی کمپیوټرایزډ پیدایش سرٹیفیکیټ د نادرا ریکارډ کې مور پلار د واده اندراج بے فارم د پاره پلار یا د مور راتلل ضروری ده او جوینائل کارډ د پاره بچی بوتلل هم ضروری ده د مور پلار د خاندان فیملی رجسٹریشن سرٹیفیکیټ جوړول لپاره د مور او پلار سره ټول رونو خويندو شناختی کارډ نمبر او ور سره اتلس کالو نه کم عمر رونو خويندو تک هم لازمی دي خپل خاندان د فیملی رجسٹریشن سرٹیفیکیټ جوړول لپاره د نادرا ریکارډ کې واده اندراج کول او ماشومانو بے فارم سره راوستل ضروری ده د نه علاوه تاسو د نادرا هیلپ لاین ته پکال هم معلومات ترلاسه کولی شئ کاغذونه مکمل کار آسان نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی